احمد دی او سیګم دی سخرود کې یاره دما تقریبا داسې بشوي سالويخ پنځه سالويخ کال زده دی خانی کو د دې کانه ګټه وټه هغه وخت کې خوا چې مونږ تاریا کړل آفرین لکه یو جری پټي به دوه منافین کو په دوه منافین کې من په اتیا زره وو په نوي زره وو په دوه سوه لکم وو په دوه سوه شلو تم خبره وخته دوه سوه څلوېښتو تم خبره وخته لکه وسترکاري کری ریټ نه کوي بازار ته راوړې مثلا د کندهار رسیږي د جلال آباد رسیږي د کامې رسیږي د بیسود رسیږي ټماټر دي ټنډۍ دي کدوان دي مثلا رومي بانجان بانجان سیاه بانجان سرخ دا شیان مونږ هلته کرو خوبه نشته چې اوبه وي دا شیان هم ښه ګټه کوي خو چې ریټ وي ریټ وي که کابل ته راوړې پیسه داره وي کابل ته ویسي یا تجار واخلي اوس تجاران نشته دی څوک نه وړي مخکې ښه وه اوس حالات خراب شو ځکه سری قیمته شوې اوړه قیمته شوه هلته به هم غله د کوره وه یو پنځه منه غنم به هم خرڅ کړل یو ترو ترکاري یو یو د سری د پارو پیسې به د غنمو نه مونږ وایستې اوس اسلامي مهارت راغی کوکنار بند شول ترکاري هغه عیدات نه کوي لکه پخای چې کوو ځکه چې کوکنارو ښه عیدات کوو حاصلونه ښه کېدل اپین کېدو مثلا دنیا کې دا کوکنارو تخم خرڅېده هر څه خرڅېدل اوس هغه شیان نشته دی